کله چې سړی نامحرمو ښځو سره او یا ښځه نامحرمو سړو سره د خبرو کولو عادت واخلي نو بیا څه پیښیږي. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ دوستانو. امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. دوستانو په دې ویډیو کې په یو ډېره مهمه موضوع باندې خبرې کوو چې دا موضوع زموږ د نن سبا وخت سره سمون خوري. په دې هیله چې دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. دوستانو کله چې یو انسان ډیرو نامحرمو خلکو سره د خبرو کولو عادت واخلي، که هغه خبرې د موبایل په ذریعه وي او یا په بله ذریعه، او په همدې طریقه نامحرم انسان سره دوستی کوي او بیا د واده نه وروسته هغه ته یو څو ورځې خپله ښځه یا خپل خاوند ښه ښکاري، خو د هغې نه وروسته بیا هغه خپل خاوند یا خپلې ښځې نه یو قسم نفرت غوندې محسوسوي او زړه یې ورسره نه لګیږي، او بیا انسان ته ورو ورو هغه پخوانی نامحرم وریادیږي. یعنی که هلک کومې نامحرمې جینۍ سره دوستي کړې وي یا جینۍ کوم نامحرم هلک سره دوستي کړې وي، نو هغه ورته بیا وریادیږي او بیا هغه خپل د ژوند ملګري یا ملګري سره دوکه کوي او بیا هغه خپلو پخوانو نامحرمو دوستانو سره په دوستۍ کې مصروف شي او خبرې اترې ورسره کوي. او دا یو حقیقت هم دی. کوم انسان چې د واده نه مخکې دغسې کارونه وکړي، یعنی نامحرمو سره خبرې اترې او یا نور خراب کارونه وکړي، نو بیا د واده نه وروسته هم هغه ته خپله ښځه یا ښځې ته خپل خاوند ښه نه لګي او هسې وخت ورسره پاس کوي او د خپل خاوند یا د خپلې ښځې خبرې پرې ښې نه لګي. خو د ټولو نه زیات دا مرض یعنی دا بیماري په سړو کې وي. خو که په دې بیمارۍ باندې کومه ښځه اخته شي، نو هغې ته د واده نه وروسته هم خپل خاوند بیا ښه نه ښکاري. لکه څنګه چې د واده نه وروسته هغه خپل خاوند سره اوسیږي، نو د خاوند دا فطرت دی چې کله کله په خپله ښځه باندې غوسې هم کوي او د کور بوج هم په سر وي، نو هغه د خپلې ښځې دومره ناز نخري نشي وړلی. خو بیا یو نامحرم دوست صرف د مزو اخیستو لپاره د دغې ښځې هر قسم ناز نخري وړي. نو ښځه د خپل زړه بوج کمولو لپاره خپل پخواني دوست سره خبرې شروع کوي او هغه د خپل خاوند ټولې خبرې کوي. نو دغه نامحرم سړی هم د دې ښځې بیا همدرد جوړیږي او د دې په غم کې ځان شریکوي او داسې خوږې خوږې خبرې ورته کوي چې دغه ښځې ته بیا داسې لګي چې زما خاوند زما همدرد نه دی، یعنی هغه زما دومره خیال نه ساتي څومره چې دا نامحرم سړی زما خیال ساتي. حالانکه دا خبره داسې نه ده. نامحرم سړی صرف د خپلو مزو لپاره داسې واده کړو ښځو سره خوږې خوږې خبرې کوي او کله کله ورته داسې وایي چې زه تا سره ډیره مینه کوم یا داسې نورې خبرې هم ورته خوږې خوږې کوي. حالانکه دا مینه نه ده، صرف د ګناه مزه ده چې شیطان یې د مینې په صورت کې ښځې ته ورښیي او بیا د دې ګناه له وجې ښځې ته خپل خاوند هیڅکله هم ښه نه ښکاري. د خاوند هره خبره ښځې ته داسې لګي لکه د زهر په شانتې، او بیا ښځه هر وخت همدا غواړي چې خاوند به مې کله له کوره وځي چې زه خپل همدرد آشنا سره خبرې وکړم. دوستانو په دې هکله مې ویډیو ځکه جوړه کړه چې مونږ که وګورو نو نن سبا هر طرف ته دا مرض خور دی. او یوه خبره باید بله هم وکړم چې کیدای شي ډېرې خویندې په دې ویډیو باندې خفه شوي وي، خو زما مطلب هیڅکله هم د چا زړه ازارول نه دي او نه زه هغه ښځې یادوم کومې چې پاکې دي او نیکعمله دي، بلکې زما د دې ویډیو مقصد هغه ښځې دي چې کوم په دغسې غلطو کارونو کې مبتلا دي. خلاصه دا چې کله انسان د حلالو رشتو قدر نه کوي او په حلالو رشتو باندې صبر نه کوي او د حرامو په خوندونو اخیستلو کې مصروفیږي، نو بیا الله تعالی د حلالو لذت د هغه انسان نه اخلي او بیا انسان چې ګناه کوي نو وقتي طور هغه ته سکون ملاویږي، خو دایمي سکون یعنی د تل لپاره د هغه نه سکون ځي او د هغه زندگی بربادیږي. له تاسو ډیره مننه کوم دوستانو چې دا ویډیو مر سره تر اخره وکتله. په دې هیله چې دا معلومات بس تاسو خوښ شوي وي، نو مهرباني وکړئ موږ سره خپل نظر هم شریک کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او زموږ د چینل نه نور ملګرو سره هم شریک کړئ. که زموږ چینل کې نوي یاستئ مهرباني وکړئ خان کلیک چینل در سره همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.